اختر اسلام کے صرف دو دی درم اختر د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا ثابت ندی سشپک سوکال د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا رستو عراق کی یو مبذر بادشاہ ددی بدت ایجاد کڑے دے خیر القرون کی ددی ایس نمنو نہ دا نبی علیہ السلام دور کی نہ دا صحابہ کرام دور کی نہ دا ائمہ مجتہدینوں پا دور کی نہ محدثینوں دیتا اشارہ کری دا پر اس تشپک سوکالا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبات یو بیدین بادشاہ دا دے بدت ایجاد کرے دے چکم دا دی زیاد شور او جذبی سر دا منعول کوشش کی بریلی طبقہ دیغوی احمد رضا خان خپل کتاب فتاوی رضویہ کی لکلی دی چہ دا دین نرے اغم ورطا دین نوئی دا دی نور مشران اغورتا ہم دین نوئی او بازی وی دا بدت دے خو بدت حسانہ دے ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کل محدثت بدع ہر نوے کار دین کی آغا بدت دے چہ دین ورطوائی نو بیا بدت دے نور نوی کارونا خطول دا حضور دور کے دا سچی نن سبا دی دا خنو دا لغوی بدت کی رازی بدت شریع دانا دے بدت شریع آگا دے چاگا تا دینو گانے ثوابو گانے یوکار او اگا کار دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت نہیں ناغی تا بدت وے لکھی گی نو دای رواج جوڑ دے پاکستانیانی ہم زور شور سر کئی او نور بازی ملکنے کئی اسلام کے ددی ایس گنجائش نشتی اسلام کے صرف منگتا دو اختر نقل لی چدا دا حضرت نے ثابت تی درم اختر اشترینا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش کے اختلاف تھے سوک نور ربیع الاول وئی سوک اتم وئی سوک دولسم وئی لیکن وفات اتفاقی دے دو وفات والا روایت کی اس شک نشتہ دے اغدا 12 ربیع الاول دے اور پخوا منگتا سبورتا 12 وفات ہوئی فاشوی 12 وفات تے دا 12 وفات دا حضرت وفات پرزی سالم دنیا خوشحالی مناوئی وفات نقل صحیح دے چدا دولسم منی وفات تے پیدائش کی اتفاقی خبر نشت دی بہرحال سوچ چکئی نو ناروا کئی نو بعض پاکی دا سرا دا دی عید میلاد مزم شایع کو نو دو رکعت مزم کئی او زنی دا نبی علیہ السلام دا گنبت خضراء شکل جوڑ کی جلوسونی کیو چتکڑی روانی ستاو دی شیعہ فرق سر آگے دغا کار اگا کئی دغا تکے دانا چا منگ دا نبی پا پیدائش خپیو منگ تا ہر صد اگا دا وجہ ملاو دی کہ زمانگ ننشان اچتی گی دا اگا خبر پا منولو بانی اچتی گی لیکن دا طریقہ اسلام کی نشترے دا چکم نن سبا خلق کی ٹی وی موبائلو کے اخکاری گیرہ بائی رکتنا بیر تخریلی او دے با اس وی نعت شریف وی دا نبی صفت بکر دا نبی منلو کی خیر دے
چاچر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قول و فعل امانو دا سڑے کمالی دی دا پا جنڈو وغیرہ نکی گی چکم دکاندار زیادہ جنڈی اولا گولے جو آگا کامیاب دے او آگا و جنت تلاٹ شی دنک خیر دے دے گپلی کئی دنک خیر دے دے حرام شیخر سئی دنک خیر دے دے 2 نمبر شیخر سئی وہ چدین میلاد جنڈی اولا گولے قمقمی اولا گولے بلفون زیاد اولا گول نو دا میاچ شور شوی دا نو دی بلفون لخلق زور ور کڑے دے دا اسلام ندے دیتا ہے سوک اسلام نوی با دخل کو یوکار دے چی کئی زان ستڑے کئی کمال دادے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر امینا منگ بداغا سڑی منو محدثین کرام فرمائی چی آغا قول و فعل دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشانی بھی دا آغا قول دا آغا وائل دا محمد رسول اللہ پشانی سنگ حضرت وینا کھڑے دا دے آغی پشان حکم حضرت سنگ کھڑے دے آغا شان دے آغا حکم بجار اوڑی نو ٹھیک شوا دا دے سڑی مینا دا دا بس سمی نہیں چہ ہر قدم دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلاف کو او زمانگا نبی علیہ السلام سر مینا دا دا دروغ دی پوشوی شان دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حضرت نم مبارک محمد چرے کڑے شوے دا حضرت نم مبارک چرے نو معنی سرا محمد تعریف کڑے شوے کتے نہ کہے زناوری کئی کتو اور سر امینہ نہ کہے زناور اور سر امی نہ کہے نبی علیہ السلام لاری بنیزی دوخ چپا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر ہو لگی سب بڑ بڑے شورو کھڑو اغڑم بیدوانی اشارہ دیتا اکڑا چما سخرائشا نبی علیہ السلام خواتا نزدیش دا موجزہ رہا حضرت نبی علیہ السلام ایک دم ویلے مالک سوک دے وی فلان کیرے وی ایک دم راولا ایک دم راوستے شو دا اوخ ستا خلاف شکایتو نکی یو شکایت دا دی اوخ دا دے چہ مالا پٹے مبنہ را کئی دویم شکایت دا دے دے مالا خوراک صحیح نہ را کئی دریم شکایت دا اوخ دا دے چہ دے وی ما پا نور تڑی بیا ما سوری تکی نا پتا دری پرچے دی اوخ کئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا رحمت للعالمین ولی وی للناس بیویلیو کنا نبی رحمت تے لپار دا خلقو دا انسانانو نا رحمت للعالمین دے کے زناور دے کے عرش راغے تمام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تے نن سالمہ دنیا دا آگے بیزتے کی سپی دی غاپی کا نسجل بوش یا سڑے نور تا تکی نو دا نور سا گرمی دا نور رنا سپوگمائی تا تکی دا سپوگمائی رنا با دی سر کمشی ایس نہ کمی گی ہاں تم ردا تا چی تکی ستا پا دی اقبل خلے بنے بنا تکانی لگی کتا دا محمد رسول اللہ بدوائی پا دی من سکی گی نا ایسم نکی گی اگوی دا مسلمانانو ایمان گوری صرف نور سنشتر ایمان دا مسلمان گوری نو میلادالنبی شپک سوا کال روستو دا حضرت زمانہ کے نو صحابہ زمانہ کے نو خلفاء راشدین زمانہ کے نو ائمہ مجتہدین زمانہ کے نو پرست محدثین زمانہ کے نو شپک سوا کال روستو عراق کی یو بیمانہ یو مبذر بادشاہ دری بنیادی دا دین نہ دے رونو من غیرت داغا مسلمان و منو چاگا ہر قول و فعل نہ سو لڑے کہ محمد رسول اللہ پسی لڑ شو منا میں خبر نا او سے چل لے بس قربان دے شو تا تستا پلاروی اوبر آکتا ہے خبر کرتو ازگار لگنے میں ناستا مینا پیغمبر ہوئی دا سے اگانا خوئی ازگار نہیں
اجنډي او چې دګړې د میلاد ته پښوی انات خوان ادا غټه غټه خزینات د سپیکر وتا نات شریف وای او خدای دې غر کا پسم گنگوالی واوړي پردو کا دا مخت پټکا تر چاچ صفت کا هغه ویلی دي وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى کورن کې تن کې نه و زنانو تو بار راوتی سپیکر تا نیٹ تا ٹی وی تا بار راوتی چې کوم د چل نات شریف وای نات شریف وای دا ټول بکواس خلکو جو کړي دي دا دین نه دی دین نه دی احمد رضا خان د ملت بریلوی بانی هغه خپل کتاب فتاوی رضویه کې لیکلي دي چې دا بدعت دی دا څه دی بدعت دی دنیا نور بریلیان ورته هم بدعت وای حاضر وای دا حسنه دی حضرت فرمائی کل بدعت ضلالہ ادوی دا پکې دا حلاله ځکه ورکې پکې سب پیړه مولانا نو بیا خو جو حلال چې پکې شیشه مولی سے بلور کی نو خو بیا هر څه جایز دي بیا سو کوئی چې شیشه ناجایز الله زموږ په حال باندې رحم وکي دا فرانس کې هغوی څه خاکې شایع کړي دي الله دې د هغو زیله وباسي زیله وباسي زموږ حکومت نه پکار دي سوډان والاو هغوی راله هغه سفارت خانه یې وسېزله وله خپل ملک زمونږ والو له پکار دي سفارت خانه دی ولا بند کړي ایس تعلقاتو ضرورت هغه سره نشته دی چې ته په خپل نبي غیرت نه کې تا کې پاتې شي د کافرو په نقش قدم روان وجه دا درو دا خبره نن لغونی اوړي وادي وړي خیر دی هیڅوک نه کافر کی وجه دا زمونږ تربیت غیر ملکی شوی دی سن 1940 کې مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کې حسین احمد مدنی هغه ته چا چټ ورک دارالحدیث کې حدیث شروع دي چټ ورک چې ظاهر شاه په کابل کې یو معاهده باندې دستخط وکړ چې روس بادشاہ ظاهر شاه صاحب ته ویلي دي چې ته خپل د علاقې هلکان راولېږه خرچه به زه برداشت کوم دلته به کالج کې ولولي او زه به د خپل ملک ماشټران راولېږم هلته به ستاسو په سکولونو کې تربیت هلکانو له ورکوي خرچه به د دواړو په مای ظاهر شاه دا خو مفت الوا ده دستخط یې وکړ پې چې هغه اخبار کټینګ حسین احمد مدني له ورکړو رحمه الله هغه چې داسې وکړو دا اوښکې په سترګو کې رالی ظاهر شاه خطا شو وی دا کفري ملتونه دوی امداد رستو ورکوي او خپل نظریات مخکې او ملک ته لیږي امداد رستو ورکوي دا دې تباه شو غلطه یې وکړه لږ ورځې وي کمه دسته د کابل نه وروسته تعلیم له لېږلې وه هغه واپس شوه تعلیم یې چې وکړه اعلی تعلیم وایي که نه هغه چې تعلیم یې وکړه راغله نو یو پلار پکې خپل زوی ته ووي بچه ته خو فارغ شوې رالي ډګری دې حاصلې کړې وي اوس تا له ښه ونې واده کومه جینۍ ګورم هغې بابا جي دا زما را درې خویندې چې دي غټې غټې دا یوه نه ده دا غټه ونې دغې سره به نکاح وکړو هغې بچه دا خو جو ډېره ښه شوه بار خو موږ نه ډېرې پیسې اخلي دا خو د کور سودا ده ډېره ښه خبره ده بچه ته په اوښ لګیا وي او بابا جي ما تعلیم کړ دی په اوښ لګیم سه لیونی خو نه یم ښه ته په دې خوشحاله دی خپلې خور سره واده باندې ویا وی دا خو اسانه سودا ده غلی ونې ورته ونې نه لاړه غوږینو پسې که څه شی راواغسته دا مازغۍ والا کر ورکړه دې ته واده وی شواله یې کر ورکړه شواله ورته وایي که څه شی شواله کې دواله وکړه دواله ته څه پېژنې څه خبر زمیندار طرقې کېنه شواله پرې کاکری کې دواله یې وکړه دوه ځله یې ویو کې دې ته دواله وایي پوه شوې دا کار یې ورسره وکړو دا تربیت زمونږ غلط ملکونو کې شوی دی ځکه دا موږ کرونا ټول نیولي یو زمونږ تربیت دین اسلام کې شوی دا کار به موږ سره نه و الله دې زمونږ په حال باندې خپل رحم وکړي موږ حکومت ته وخت ته وایو چې د هغوی سفارت خانه دې کټ کړی شي بند کړی شي